بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه تاسو ته د ټیپو شهید سکول اینڈ کالج د طرفه مخاطب یو. نن تاسو د 7 ساينس لیکچر نمبر فرست. تاسو ټول وړو ته خواسته چې تاسو خپل د 7 ساينس بوکس راواله او پیج نمبر 1 کولاو کړئ. د سبق شروع کېدو نه مخکې موږ لا پکار دي چې مونږه ساينس وپېژنو چې ساينس اصل کې څه ته وایي. ساينس مونږه په مخکې کلاسز کې ویلي وو چې ساينس د لاتیني ژبې یو لفظ دی چې کوم حاصل شوی دی اوبټین شوی دی دا ساینشیانه چې د کومې مینینګ معنی ده نالج علم دی. ساينس زموږ سره د لاتیني ژبې یو لفظ دی کوم چې مونږه حاصل کړی دی د ساینشیانه چې د کومې معنی زموږ سره علم دی. بیا مونږه چې څنګه ووایو چې ساينس مونږه علم ته ویلی شو. دغه علم مونږه په دوو طریقه کارو باندې څه کوو حاصلوو. اولنی زموږ سره دی ابزرویشن. ابزرویشن مونږ ویلی شو مشاهدې ته یو شی په غور سره سړي کولو ته. دا مشاهده بیا مونږه په 5 سنس ارګن باندې کوو په 15 حس والا اعضاو باندې کوو. زموږ سره هغه دا دي. نمبر فرست دی سکن، نمبر سیکنڈ دے نوز، نمبر تھرڈ دے ٹنگ، نمبر 4 دے ایئر او نمبر 5 دے آئی. دا هغه 15 اعضا دي په کوم باندې چې مونږه ابزرویشن مشاهده کولی شو. بیا زموږ سره دویم نمبر کم طریقه کار چې دی هغې ته مونږه ایکسپریمنټ تجربه ویلی شو. او تجربه اصل کې مونږه په انسټرومنټس په آلاتو په بیس باندې کوو. دغه آلات زموږ سره ټیسټ ټیوب، مایکروسکوپ یا نور داسې حالات کیدی شي چې په هغې باندې موږ څه ایکسپریمنټ تجربه کولی شو. دا هغه دوه طریقه کار دي په کوم باندې چې موږ علم حاصلوو. اوس راځو د ساينس ډیفینیشن ته چې ساينس is the knowledge which we gain through experiment and observation. ساينس زموږ سره هر هغه علم دی کوم چې موږ په تجربې او په مشاهده باندې سکو حاصل کو. دغه علم د بیا موږ ساينس ویلی شو. دینه بعد موږ لا پکار دي چې موږ سیل وپېژنو. نو سیل زموږ سره بیسیک یونټ آف لیوینګ ارګنیزم دی، بنیادي اکایي ده د یو جاندار which has all characteristics of life چې په هغې کې ټول خصوصیات د زندګۍ صحیح موجود دي. دغه ته موږ سیل ویلی شو. موږ به یو مثال د یو بلډینګ والو. د یو بلډینګ بیسیک یونټ چې زموږ سره دی هغه څه دي بریکس دي، خښتې دي. کله چې ګروپس اف بریکس راجمع شي زموږ سره څه جوړ کړي یو وال جوړ کړي. بیا زموږ سره کله دا ګروپس اف والز راجمع شي زموږ سره څه جوړ کړي یو روم جوړ کړي، کمره جوړه کړي. کله چې بیا زموږ سره دا ګروپس اف رومز راجمع شي نو زموږ سره بیا یو روف جوړ کړي، یو چت جوړ کړي. د دې نه بعد چې کله زموږ سره ګروپ اف روپس راجمع شي نو زموږ سره څه جوړ کړي یو بلډینګ جوړ کړي. دغه شان زموږ سره یو ارګنیزم دی، جاندار دی چې کله د یو جاندار زموږ سره بنیادي اکایي چې هغه زموږ سره سیل دی. بیا چې کله ګروپس اف سیلز زموږ سره راجمع شي څه جوړه کړي ټیشو جوړه کړي، څنګه چې وال جوړیږي. دغه شان بیا کله چې ګروپ اف ټیشوز راجمع شي زموږ سره څه جوړ کړي ارګن جوړ کړي، څنګه چې زموږ سره روم جوړیږي. بیا چې زموږ سره ګروپ اف ارګنز راجمع شي زموږ سره څه جوړ کړي یو ارګن سیسټم جوړ کړي، څنګه چې زموږ سره یو روح جوړیږي. بیا چې زموږ سره کله ګروپ اف ارګن سیسټم راجمع شي یو ارګنیزم جوړ کړي، یو جاندار جوړ کړي، لکه څنګه چې زموږ سره یو بلډینګ د روفس نه د چتون نه جوړیږي. د دې نه بعد زموږ سره نننی ټاپک دی ارګن سیسټم، د اعضاو نظام. زموږ سره ا ګروپ اف ارګنز هغه مجموعه د اعضاو دیٹ ورک ټوګیدر چې په جمع کار کوي ټو پرفارم ون اور مور فنکشن چې وکړي یو یا ډیر کارونه. دغه ګروپ اف ارګنز ته بیا موږ ارګن سیسټم ویلی شو. هغه ګروپ اف ارګنز هغه مجموعه د اعضاو چې په جمع کار کوي یو یا ډیر کارونه کوي. دغه د اعضاو مجموعې ته بیا موږ ارګن سیسټم ویلی شو، د اعضاو نظام ویلی شو. بیا راځو خپل سبق ته چې کوم زموږ سره دی هیومن ارګن سیسټم. یونټ نمبر 1 زموږ سره هیومن ارګن
سیستم د انسان د اعضاو نظام. څنګه چې موږ وویل چې زموږ سره ګروپ اف ارګنز چې کله راجمع شي او په جمع کار کوي دغې ته بیا موږ ارګن سیستم ویلی شو. نو په دې سبق کې به موږ د انسان د اعضاو نظام په باره کې څه خبره کوو. دې نه بعد زموږ سره راځي ابجیکټیوز. ابجیکټیوز موږ ویلی شو مقاصد ته، هغه مقاصد چې کوم به تاسو په دې سبق کې څه کوئ حاصلوئ. د ابجیکټیوز نه بعد زموږ سره راځي بیا تھنک بیک، وروسته سوچ وکئ. وایي فرام ویر ډو هیومن اوبټین فوډ، د کوم ځای نه انسان خوراک حاصلوي. اوبټین معنی زموږ سره راځي حاصل کرنا. وایي د انسانان د کوم ځای نه خوراک حاصلوي. نو انسانان د بوټو نه او د ځناورو نه څه کوي خوراک حاصلوي. بیا دی also name some system in the human body، نور هم څه نومونه د نظامونو وایي په انسان په وجود کې، لکه کم ارګن سیستم چې په انسان په وجود کې دي، لکه سرکولیټري سیستم، هغه سیستم د رګونو چې کوم زموږ سره وینه پکې په وجود کې چلیږي دغې ته موږ څه ویلی شو سرکولیټري سیستم. بل دی ریسپیریټري سیستم، هغه سیستم په کوم باندې چې موږ اکسیجن راکاږو په سیل کې انرژي پیدا شي او کاربن ډای اکساید زموږ د وجود نه وځي، دغې ته موږ څه ریسپیریټري سیستم ویلی شو. بل دی زموږ سره ډایجسټیو سیستم، هغه سیستم کم خوراک چې موږ خورو کم کمپلیکس مالیکول پیچیده مالیکول هغه زموږ سره سمپل مالیکولز ته بریک ډاون وشي او موږ دې څه توانایي حاصل کړو، دغې طریقې کار ته موږ څه ډایجسټیو سیستم ویلی شو. دا څه نظامونه دي چې زموږ په انسان په وجود کې څه موجود دي. دې نه بعد راځي کی ورډز، هغه الفاظ چې کوم زموږ سره د چابۍ کردار ادا کوي، دغې الفاظ ته موږ څه ویلی شو کی ورډز. د کی ورډز کې زموږ سره اولنی لفظ دی ډایجیشن، هاضمه. process through which complex molecule is broken down to the simple molecule، هر هغه طریقه کار چې په کوم باندې کمپلیکس مالیکول پیچیده مالیکول زموږ سره مات شي سمپل مالیکول ته، ساده مالیکول یا وړو مالیکول ته، دغه طریقه کار ته بیا موږ سره ډایجیشن هاضمه ویلی شو. د دې نه بعد دی بولس. بولس وایي food that is chewed and mixed in the mouth with saliva، زموږ سره هر هغه خوراک چې کله موږ وجویو او هغه زموږ سره په خوله کې یو ځای شي د لاړو سره، دغې خوراک ته بیا موږ څه بولس ویلی شو. بیا زموږ سره دی پیریسټالیسیس. پیریسټالیسیس زموږ سره ویو لایک کنټریکشن اینڈ ریلیکسیشن آف مسل ټو موو ډاون دی فوډ اینڈ ډایجسټیو ټریکټ، د لهر په شانتي راغونډېدا او نرمېدا د مسلز چې حرکت ورکړي خوراک له لاندې په ډایجسټیو ټریک کې. ډایجسټیو ټریک زموږ سره هر هغه نالۍ ده کوم چې زموږ سره د خولې نه شروع په انس باندې څه شي ختمه شي. انس زموږ سره هر هغه ځای دی په کوم باندې زموږ سره زموږ نه انډایجسټډ فوډ بهر وځي، دغې ته موږ سره انس ویلی شو. نو دغې نالۍ ته بیا موږ سره ډایجسټیو ټریکټ یا الیمنټري کنال ویلی شو. د دې نه بعد زموږ سره بل دی کایم. کایم زموږ سره د اسیډک فلویډ which passes from stomach to small intestine، هر هغه تیزابي مایع چې هغه زموږ سره د معدې نه وړو کولمو ته څه شي پاس شي، دغې ته موږ سره کایم ویلی شو. بیا دی زموږ سره انزایم. انزایم زموږ سره یو بایولوژیکل کیټلیسټ دی او کیټلیسټ زموږ سره اصل کې which speed downs the reaction، چې زموږ سره په وجود کې ریاکشن زموږ سره څه کوي تیزوي. نو انزایمز کار سره زموږ سره دا په وجود کې څه ریاکشن سپیډ اپ کوي تیزوي. د دې نه بعد زموږ سره دی بریتینګ. بریتینګ زموږ ویلی شو انټیک اف اکسیجن، اکسیجن راکاږل، اینډ ریلیز اف کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید بهر وستا، دې طریقې کار ته موږ څه ویلی شو بریتینګ ویلی شو، ساه اخیسته ویلی شو. بل دی زموږ سره ریسپایریشن. ریسپایریشن زموږ سره هر هغه بایوکیمیکل پروسس دی په لیوینګ ارګنیزم کې چې کوم کیمیکل پروسس کېږي که نو دغې ته موږ سره بایوکیمیکل پروسس ویلی شو، چې کوم کې زموږ سره د ایکسچینج اف ګیسز کېږي ټو پروډیوس انرژي اینډ باډي سیل، د ګیسونو هغه بدلون کېږي چې زموږ سره څه د هغې د لاسه توانایي پیدا شي په باډي سیل کې، دغې طریقې کار ته بیا موږ سره ریسپایریشن ویلی شو. بل دی انسپایریشن.
the act of drawing air into lungs هر هغه عمل چې مونږه هوا پړبوسانو ته سا راکاږو دغه عمل ته مونږ څه ویلی شو انسپایریشن ویلی شو بل دی expiration the act of drawing air out of the lungs هر هغه عمل په کوم باندې چې مونږه پړبوسان نه هوا بهر وباسو دغه عمل ته بیا موږ څه expiration ویلی شو بل دی زموږ سره disorders مونږ ویلی شو disturbance in the normal state of body or mind disorder اصل کې مونږه خرابې ته ویلی شو نو disturbance رکاوټ راوسته په نارمل حالاتو د وجود یا د ذهن کې دغه ته موږ سره disorders یا خرابې ویلی شو بیا د دې نه بعد راځي زموږ سره difficult words مشکل الفاظ اکټیویټي مونږ ویلی شو سرګرمۍ ته کار کولو ته بل دی زموږ سره کمپلیکس مونږ ویلی شو پیچیده مشکل بل دی زموږ سره سمپل مونږ ویلی شو ساده ته بل دی زموږ سره کنټینز مونږ ویلی شو مشتمل ته بل دی زموږ سره ډایجیشن مونږ ویلی شو هاضمې ته بیا زموږ سره راځي زموږ ریډ اینډ شیر ویل ولی او د یو بل سره څه کوي شیر کوي وایي الله سبحانه وتعالی says الله تعالی سبحانه وتعالی ویلی دی and eat of what Allah has provided for you خورئ هغه څه کوم چې الله تعالی تاسو ته سري مهیا کړي دي provided معنی سره راځي مهیا کرنا for you ستاسو دپاره which is lawful چې څه حلال دي lawful مونږ څه ویلی شو حلال دي and good او سري ښه دي and fear الله او ویرېږئ د الله نه fear ویلی شي ویرېږئ and whom په چا باندې ووم ویلی شي جس پر په چا باندې you are believers تاسو څه کوئ یقین کوئ نو الله تعالی سبحانه وتعالی ویلی دی په سوره مائده 88 نمبر آیات کې چې خورئ هغه څه کوم چې الله تعالی تاسو ته مهیا کړي دي او چې کوم زموږ سره حلال دي او سري ښه دي او ویرېږئ د الله نه په چا باندې چې تاسو یقین کوئ اوس راځو خپل سبق ته وایي all living things need energy د ټول جاندار څیزونو دپاره څه د توانایي ضرورت دی to perform their activities چې وکړي پې خپل سرګرمیانې کارونه activities سرګرمي what do you think from where living organism get this energy ستاسو سوچ سره چې دا living organism دا جاندار څیزونه زموږ سره دا توانایي د کوم ځای نه حاصلوي they eat food to get this energy دیو خوراک خوري چې دا توانایي څه کړي حاصل کړي humans eat a variety of food انسانان مختلف قسمه خوراکونه خوري variety مختلف but how do humans get energy from food لیکن څنګه دا انسانان توانایي د خوراک نه حاصلوي په کوم یو طریقه کار باندې دا انسانان دا توانایي د دې خوراک نه حاصلوي نو اوس په هغه وایو the food they eat contain complex organic molecule کم خوراک چې مونږ وخورو په دې کې صحیح کمپلیکس پیچیده ارګینیک مالیکول هغه مالیکولز ته مونږ ویلی شو کوم چې زموږ سره د لیوینګ ارګانیزم سره څه تعلق لري دغه مالیکولز ته ټول ته مونږ څه ویلی شو ارګینیک مالیکول ویلی شو لکه سچیز لکه کاربوهایډریټس زموږ سره یو کمپلیکس مالیکول دی کوم چې زموږ سره د کاربن هایډروجن او اکسیجن نه صحیح جوړي او په بوډي کې د سټارچ په پام کې صحیح موجودي بل زم سره دی پروټین زم سره یو کمپلیکس مالیکول دی کوم چې زم سره د سمپل مالیکول امینو اسید نه صحیح جوړي د ډیرو سمپل مالیکول د امینو اسید نه صحیح جوړي اصل کې پروټین د نایټروجن کاربن هایډروجن اکسیجن او ځینې ټایم سلفر نه صحیح جوړي بل دی زم سره سټارچ د تموج داره کاربوهایډریټس یو قسم دی کوم چې زم سره د بوټي په ټیشوز کې صحیح موجودي کله چې مونږ دغه خوراک وخورو
نو زم سره دغه سټارچ په ډایجسټیو سیستم کې بریک ډاون وشي او ګلوکوز ته څه شي جوړ شي د کوم نه چې بیا موږ سره توانایي حاصلولی شو. بل دي زم سره ویټامینز اصل کې زموږ په خوراکونو کې په ډېر لږ مقدار کې موجود دي چې کوم زم سره د وجود د نارمل گروث د عام یا د معمول د لویدو دپاره یا د نارمل فنکشن د معمول د کارونو دپاره صحیح ضرورت دي او زم سره زموږ د صحت دپاره او د بیماریانو د بچ کېدو دپاره هم ویټامین سری ضروري دي. ویټامینز اینڈ منرلز معدنیات دا هم زم سره صحیح د وجود دپاره ضروري لکه کیلشیم میګنیشیم آیرن یا سالټ دا زم سره ټول سری منرلز دي معدنیات دي کوم چې زم سره د وجود دپاره صحیح ضروري. The human body cannot get energy directly from these molecule د انسان نه وجود توانایي ډایرکټ د دې مالیکولز نه نشي حاصلولی so they need to be simplified ضرورت ته دی چې دا زم سره عام یا ساده مالیکول ته څه شي کنورټ شي یا بدل شي چې کوم ته بیا موږ توانایي حاصل کړو. This is done by a process called digestion دا طریقه کار کیږي چې کوم ته موږ سره ډایجیشن هاضمه ویلی شو. دا زم سره سو نننی لیکچر و تاسو په کوم ځای باندې نه پوه شوي موږ ته په کمنټس کې ویلی شو خو تاسو ټول واړه به کم کی ورډ چې دي دغه ټول به ولیکئ او یاد به یې کړئ او دا سبق به 5 ټایم څه کوئ ریډ کړئ بیا موږ ته په کمنټس کې څه مشکلات تاسو ته ویلی شئ. مهرباني.